बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स नन ममंगा केमिकल कोऑर्डिनेशन की आखिरने ग्लैंड वायु शपागम नंबर ग्लैंड गोनेड्स गोनेड्स वो زموږ سره په دوه قسمه ګونیډز دي دا د میل او د فیمیل خبره ده نو ګونیډز زموږ سره په دوه قسمه باندې دي دا تیر چې موږ څومره ګلینډ ول دا په میل او فیمیل کې دوه یو شان وو پیچیف ګلینډ کې په نارینه او زنانه کې یو شان تار ګلینډ په نارینه او زنانه کې یو شان ټول دا ګونیډز مطلب په دوه قسمه دي د میل ځانله ګونیډز دي او د فیمیل ځانله ګونیډز دي په میل کې چې کوم ګونیډ دی هغه ته بیا موږ وایو میل ګونیډ هغه ته موږ ټیسټس وایو نارینه د نارینه چې کوم سکروټمي مطلب انډي ټیک شو د باندې چې کوم بار د کوم انډي دي ته موږ ټیسټس وایو نو دا زموږ سره یو ګلینډ دی کلیر او دین علاوه لکه دا زموږ سره د نارینه ټیسټس دي او ته وایي د ګلینډ دا دوه ټیسټس دي نو دا زموږ سره یو خاص تیلی کې هغه ته موږ بیا سکروټم وایو ټیک ده سکروټم او دین علاوه چې موږ سره د فیمیل کوم ګونیډز دي هغه ته موږ اوریز وایو اوریز اوس په کوم ځای کې د زنانه د زنانه چې کومه بچداني کلیر دا زموږ سره د زنانه بچداني نو دې زنانه بچداني نه چپ چاپیره دلته کې یو سټرکچر چې هغه ته موږ اوری وایو دا اوری یو دا او یو وری دا کلیر د دې وری کې څه هارمون جوړیږي ټیک ده هارمون دوه قسمه هارمون استروجین او پروجسترون او دې علاوه په دې کې انډم جوړیږي دې خبرې ورسته کو خو صرف ما تاسو دا خبر وکړه چې د میل چې کوم ګونیډز دي هغه میل ګونیډز موږ ټیسټس وایو د نارینه چې کوم انډي ټیک ده ټیسټس موږ وایو او د فیمیل چې کوم ګونیډز دي هغه ته موږ اوریز وایو اوس موږ خبره کوو د میل د ګونیډز د ټیسټس په ټیسټس کې دلته ګوره موږ نور خبرې نه کوو د فیمیل ګونیډز یا د میل ګونیډ په دې کې نور خبرې ډېرې زیاتې دي بچو د بګا خبره خو دلته کې اصل موږ کیمیکل کوارډینیشن وایو کیمیکل کوارډینیشن مطلب کوم هارمونز په دې کې جوړیږي موږ د هارمونو په اړه کې د دې خبره کوو د نارینه چې په ټیسټس کې کومه دغه جوړیږي کوم هارمون هغه ته موږ ټیسټوسټيرون هارمون وایو ټیسټوسټيرون هارمون لکه فرض کړه موږ سره اوس یو انډه د بار تر وېسته نو په دې انډه کې چې کوم ټیسټوسټيرون هارمون جوړیږي نو دا ټیسټوسټيرون هارمون بیا د دې دغه نه بار ته بلډ ته راوځي که نه کلیر ده دا د هارمون ډیفینیشن دی چې دغه کم زګي کې تیاری کې دغه زګي نه به هارمون چېرته راوځي بلډ ته راوځي دا ټیسټوسټيرون هارمون بلډ ته راووت نو چې کله دا ټیسټوسټيرون هارمون بلډ ته راوځي نو دا په میل کې یا په نارینه کې څه کوي د دې نه اولنۍ خبره خو دا ده چې میچوریشن اف ریپروډکټیو آرګن ګوره دې چې کومه په نارینه کې ریپروډکټیو آرګن وي فینس دا ټیسټس وغیره مطلب دا اول کې وړي د بیا ورو غټیږي ډیولپمنټ د دې کوي دا پینس هم لګلې د نارمل غټیږي انډه ولې وړي لګي غټیږي نو دې دا غټېدو یا د ډیولپمنټ څو کوي دا اصل کې دا ټیسټوسټيرون هارمون کوي د دې نه بعد بیا سیکنډري سیکشوال کریکټرز اوس میل له الګ دی او الګ مطلب اوله کې پیدا شوی دی هغه خو پته لګي چې دا الګ دی ولې الګ دی دا خصوصي آرګن نه وایي چې دا الګ ته درجه نه دا ماشوم دی دا ماشوم اوس چې کله بیا بالغ کېږي غټېږي نو در چا د وجې نه چې غټېږي نو په دې کې څه خصوصیت پیدا کېږي خصوصیت دا چې دوی په دې اواز کې چینج راځي اول خو ښکلی ماشوم اواز وي ډېر مزیدار اواز وي خو چې کله بیا غټېږي اواز یې ورو ورو بدلېږي مطلب اواز یې غټېږي نو دغه او اوله د په دې مخ باندې د سر یختنې څخه مخې یخته پینې بیا په یخته راوخېږي د دې نه علاوه د اکزله هیر په دې تر خونو کې لاندې ده سپوغز کې چې کوم یخته جوړیږي دا ټول یخته چې راخېږي یا د اواز راټیږي نو دې ته موږ وایو سیکنډري سیکچوال کریکټر نو دا سیکنډري سیکچوال کریکټر په دې ماشوم کې ولې پیدا شو دا اواز ولې غټ شو د په مخ یخته ولې راغله د په ترخونو کې یخته ولې راغله د په سپوغز کې یخته ولې راغله this is because of testosterone دا د دې ټیسټوسټيرون هارمون د وجې نه یا دې سیکنډري سیکچوال کریکټر پیدا کېږي بل د دې ټیسټوسټيرون بل کار دی ګروث اف مسلز لکه اوس چې چا خو صحیح سترانګ او زبردست ټیسټوسټيرون هارمون جوړیږي نو دغه به مسل هم ښکلي سترانګ وي زبردست مسل به یې دغه خوار پار مني او بل اصل شی چې په دې کې کومه دی په میل ګونیډز کې دلته په میل ګونیډز کې دا ټیسټس ده که نه ټیک ده ټیسټس ده انډر په دې کې جوړېږي دا د سپارم څه پکې جوړېږي سپارم نو د دې سپارم جوړېدو کې هم د دې سړي لاس دی د چا د دې ټیسټوسټيرون نو که ټیسټوسټيرون د یو کس صحیح جوړېده
نو د به د بچو پیدا کولو لپاره سپرم جوړ شي او که دا نن سپرم باندې جوړېږي مطلب د بیا بچي مچي نه کېږي نو ټسټوسټرون بل څه کار دی سپرم پروډکشن په دې اړنه کې چې کوم سپرم جوړېږي په ده پسې شاته چا لاس دی د دې ټسټوسټرون هارمون او دې نه علاوه بل دی ټیک اینډ آیل سکین چې دا ټسټوسټرون چې د چا ډېر جوړېده صحیح جوړېده دا پوستکي به لږ پیډي او داسې آیل غوندې کوي غوړ غوړ غوندې کوي دا کارونه چا شو دا ټسټوسټرون هارمون ښه د میل ګونډ خبره مو ختمه کړه اوس د فیمیل ګونډ راځئ فیمیل ګونډ ما تاسو ته ویل چې هغه څوک دي دا اووري یو اووري دا یو اووري ده په نارینه کې ټیسټیز هم دوی او په فیمیل کې اووري هم دوی دا دوه اووري دي د اووري او د ټیسټیز کې د دنیا نورې خبرې دي د ریپروډکشن په لحاظ سره خو موږ صرف دلته کې د هارمونز خبره کوو نو موږ خبره خپله شارټ کوو د په دې فیمیل ګونډس کې مطلب کومه اووري ده په دې اووري کې موږ دوه قسمه هارمون جوړېږي یو هارمون دا یو دا ټیک ده دا په دې کې هم جوړېږي په دې هم جوړېږي یو هارمون دی ایسټروجین او د بل نوم دی پروجسترون نو د ایسټروجین ځان له کار دی او د پروجسترون ځان له کار دی نو اوس د ایسټروجین هارمون کار وایو د ایسټروجین کار دا دی چې سیکنډري سیکشوال کریکټر دا بدلېږي لکه دا ماشومه ده دا ماشومه والا وړه ده بالکل ورکوټې ښه ښکلې نرۍ اواز دی خو چې کله جینۍ غټېږي ورو ورو غټېږي نو د دې اواز هم چینج کېږي اواز یې غټېږي نو دغه به سیکنډري سیکشوال کریکټر کې راځي د یختو مسله د دې وي مطلب د ترخونو کې او د سپوغز د غوم یخته راخېږي نو دا سیکنډري سیکشوال کریکټرز د چا د وجې نه جوړېږي د دې ایسټروجین هارمون د وجې نه او بل میچوریشن اف ریپروډکټیو آرګن دیو ریپروډکټیو آرګن مطلب ډیولپمنټ کوي ریپروډکټیو آرګن څوک دی تاسو مطلب پیژنئ چې په کوم باندې داسې آرګن چې د هغې په مدد سره بچي پیدا کېږي نو د هغې میچوریشن هغه څو غټې بالغ کوي د دې ایسټروجین هارمون د وجې نه بل ډیولپمنټ اف بریسټ ګوره نارینه او په زنانه کې یو غټ فرق دا دی چې زنانه چې کوم بریسټ دی دا به غټې سینې نو دا سینې د چا د وجې نه غټېږي چا د وجې نه دې ډیولپمنټ کېږي هغه د ایسټروجین هارمون د وجې نه که ایسټروجین هارمون ټیک وو نو ډیولپمنټ به د بریسټ ښه وشي که دا کم وو نو د سینو ډیولپمنټ به ښه نه کېږي سینې به ښې صحیح نه غټېږي او بل مینسز ګوره په زنانو کې د میاشتې بیماري راځي چې موږ ته مینسټرل سایکل وایو او ته مینسز وایو نو دغه مینسز د چا د وجې نه راځي دغه هم د دې ایسټروجین هارمون د وجې نه یا د ایسټروجین خبرې شوې ایسټروجین هارمون په زنانه کې څه کردار دی کوم چې په دې اووري کې تیارېږي اوس د پروجسترون هارمون ته راشئ د پروجسترون هارمون ځان له کارونه دي اوله خبره خو دا ده چې ټیکنینګ اف انډومیټریم اوس انډومیټریم څه ته وایي دې ته ګورئ دا زموږ سره بچداني ده دې ته ور دا بچداني ده نو دې بچداني چې دا کومه دنده سایډه دیوال دی دنده سایډه دیوال دغې ته موږ څه انډومیټریم هغه زه به دې سور مارکر شو کوم دا ټیک ده دا انډومیټریم نو دا انډومیټریم به دې پیړی ټیکنینګ پیړی به څوک به پیړی د پروجسترون څه دپاره پیړی د بچو په پیدا کولو لپاره پیړی ټیکنینګ یې کېږي بل دی مینټین پریګننسي د دې پروجسترون هارمون د وجې نه د زنانه پریګننسي مطلب مینټین ساتلی کېږي دا څنګه چلي لکه دا داسې چل لکه فرض که دا اوس زموږ سره یو دغه دی دا بچداني ده او دا پکې زموږ سره ده یو اووري ده ټیک شو نو په دې اووري کې هلته انډه تیارېږي هغه انډه ښکته هلته راشي د پیپ ته راوځي کله چې اوولیشن وشي نو دلته پسې بیا سپرم د دنیا را روان دي دا سپرم داسې میلاو شو ټیک ده چې دا سپرم میلاو شو دوی څه شی جوړ کړو دوی زایګوټ جوړ کړو نو دا زایګوټ په دې پیپ کې بیا کته راځي او په دې انډرومیټریم نه دی دا کم د یوټرس چې کوم دنده تر د دیوال نه په دې کې دا یو ځان کلکي او دغه د وجې نه بیا ماشوم جوړېدل سټارټ شي دلته کې نو مینټین پریګننسي مطلب دا دی چې د دیو د وجې نه دا دیوال جوړ شو دی او دې دیوال جوړېدو د وجې نه دا زایګوټ په دې کې کلک شو چې کلک شو نو اوس به دلته کې پریګننسي روانوي مطلب ماشوم به غټېږي ډیولپمنټ به د ماشوم کېږي او بل دی پریونټ مینسز چې پر دا نه دي ګوره دا مینسز راولي او دی ودرېږي نو دې پروجسترون د وجې نه به مینسز ټاپ کېږي او بل دی وسکولرایزیشن به ته وایي وسکولرایزیشن دې ته وایي چې کله دا انډومیټریم دی دا کوم دنده طرف نه پرده ده دې خصوص وګورئ دلته لکه فرض کړه موږ دغه پرده ده دا نو په دې کې به ډېر شی ویسلز پیدا کوي ویسلز ټیک ده بلډ کیپیلرز به پیدا کوي دا د دې وسکولرایزیشن په باره کې به انشاءالله د ریپروډکشن چپټر کې به په ډیټیل خبره کوو دا دلته ډېر شي رګونه دا پیدا کېږي دا انډومیټریم ښه ښکلی پیډ جوړ شي نو دلته کې بیا ماشوم جوړېدل سټارټ شي ټیک ده دلته کې بیا ماشوم به جوړېږي نو دا کارونه چا شو دا زموږ سره د پروجسترون ها نو بیا د دوباره وګورئ دا زموږ سره ګونیډز دي او دا په دوه قسمه دي د میل ځان له ګونیډز دي د فیمیل ځان له ګونیډ دي د میل چې کوم ګونیډز دي هغه ته موږ ټیسټیز وایو د فیمیل چې کوم ګونیډز دي هغه ته موږ اووریز وایو
د میل پر ټیسټس کې چې څوک جوړي هغه ته ټیسټوستيرون وایي، هارمون د هغې د وجې نه دا مختلف خبرې کوي. میچوریشن اف ریپروډکټیو ارګن، سیکنډري سیکشوال کریکټرز، گروث اف مسلز، سپرم پروډکشن، تھک اینڈ آئل سکن. ٹھیک ده. او بل موږ سره فیمیل ګونډز دي. فیمیل ګونډز کې مطلب د اوریز دي، اوریز هم په تعداد کې دوه دي، ټیسټس په تعداد کې دوه، ایسټروجین او پروجسترون هارمون پکې جوړېږي په اوریز کې. نو د ایسټروجین دا کارونه دي، ټیک ده، او د پروجسترون دا کارونه دي. ګوره که په زنانه کې د ایسټروجین او پروجسترون هارمون چېرته کمی راغی نو د هغو بیا په اسانه بچي نه کېږي، او دلته که ټیسټوستيرون هارمون په نارینه کې کمی راغی نو بیا به دوی ته غټې مسلې د بچو د پیدا کولو، نو دا نارمل پکار دي، مطلب کمیدل د دې نه پکار. نو زه امید کوم تاسو به د دې کونټس په دې ګلینډ په خبرو پوه شوي. انشاءالله بیا به نوي ټاپک کې بیا ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.